गुज़िश्ता रोज़ श्रीलंका के शहर कोलंबो में साउथ एशियन कराटे चैंपियनशिप में पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त देकर फाइनल अपने नाम कर लिया और पाकिस्तानी कराटे टीम 3 गोल्ड मेडल्स के साथ चैंपियन बन गई। लेकिन मजे की बात यह है कि पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी सतह पर नुमाइंदगी करने वाली इस कराटे टीम में एक ऐसा खिलाड़ी भी शामिल है जो कि न सिर्फ इंतहाई गरीब खानदान से ताल्लुक़ रखते हैं बल्कि उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान की इंतहाई पसमानदा कबायली इलाके ज़िले कुरुम से है। अठारह साल सैफुल्लाह का ताल्लुक कबायली इलाके ज़िले कुरुम से है। सैफुल्लाह एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और उनके वालिद टायरों में पंक्चर लगाकर अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं। सैफुल्लाह खुद भी पंक्चर लगाने में वालिद का हाथ बटाते हैं। सैफुल्लाह ने 2013 में बाकायदा कराटे सीखने का आगाज़ किया। अपने इंतखाब और खेल से इतना लगाव था कि ज़िले कुरुम के इलाके अपर सतीन में उनके ट्रेनर अब्दुल समद के बकौल वो ईद के दिन भी क्लब आकर अपनी प्रैक्टिस जारी रखते। ट्रेनर अब्दुल समद के मुताबिक सैफुल्लाह से 2 साल पहले क्लब में दाखिल होने वाले फाइटर्स आज तक सीखने में मसरूफ हैं, लेकिन सैफुल्लाह अपनी मेहनत की बदौलत सब पर सब्क़त ले गए। सैफुल्लाह यो ख स्टूडेंट थे, यो ख प्लेयर दे, ख मेहनती वोड़के दे। هغه بچپن نم کراټه سره ډیر زیات شوق نو هغه بدلته ریګولر ټریننګ کولو یا بچپن نه د خواهش او سیاره زیو خو کې لړی جوړ شوم یو خو پلیر جوړ شوم ملک پارا علاقې پارا صوبې پارا مطلب خو کردار وکم خو مقابله فایټ میډلز وګټم نه هغه ډیر زیات شوق نو هغه به ټریننګ کولو ټریننګ سره بیا غامونه آرمي وخستو آرمي ټیم وخستو بیا آرمي سره وو بیا نېشنل ولو بولو نور د مختلف زینو کې ایونټونه وکړو او بیا داسې وخت راغلو چې هغه په نېشنلو کې ګولډ واخیستو نو الحمدلله دا ډېره د فخر خبره ده په دې شي زه ډېر زیات فخر کوم چې هغه د مو اکیډمي سټوډنټ او د مو علاقې او مو کورم علاقې سره تعلق ساتي کې پی سره هغه ورځ پاکستان ټیم کې سلیکټ شوی دی انټرنیشنل کې لوړ د سریلانکا ته نو سریلانکا کې هغه ډېر خپل مقابله کړې دي کمپټیشن کړی دي نو هغه ځای کې مطلب سیمی فائنل کې سریلانکا والای دی فائنل کې بیا انډیا والای دی انډیا د سي پلیئر شکست کړی دی هغه ورلد چمپionship ته هغه دنیا پیژني نو هغه پلیئر هر کړی دی نو پاکستان ته 2 ګولډ میډل راوړي دي ډبل ګولډ ملک نامخ الته ملک جانډا ملک نامخ اسم روشن کړه سدي سره سره کې پی پښتنو یا د مو علاقہ حکومت صوبه او کور مدینه مې روشن کړه به حیثیت ټرینر ته څومره خوشاله ده په دغه ټی کامیابی باندې یاره زه خو ډیر زیات خوشاله یم ویلې صدا به د خلکو ته کامیابی ورکی وا د سپورتس څومره مطلب دلته پلیر دی هغه پرم د ډیره فخر خبره دی ویلې صدا مثلا یو د سپورتس په غو باندې دی ښه کارنامه وکړه ښه کردار وکړو نو دی کې خلکو سره نورم ټیلنټ رسی او بل دي سره علاقہ ډیره زیاته مخ کیسي مطلب ایمو علاقہ ډیره زیاته مشهور شي څنګه ویلې سيو کورمې کې انټرنیشنل پلیر راوته څنګه پاکستان مطلب پاکستان ټیم کې دی د کرکټ په شان د لکه کراټي ته هغه شی توجه نه ورکولې کی کچېری غټي مقابله هم غټي خال دومره لیفټ نه ورګي سیف الله جی کله دلته رسی دغه استقبال لپاره تاسو تیاری کړی یاره ان شاء الله خو په خپل هغه باندې ډېر زیاتې تیاری کړې دي مو اکیډمي سټوډنټو ډېر زیاتې تیاری کړې دي مو په خپل ته تیاری کړې دي خو دې سره به مو د مطلب د څومره خلک میډیا باندې دا کس یا غوته مې ریکوست په سیاره څومره خلک وي عمرکی ویر کی یا د استقبال ته روشي وړکی کې به نورم حوصله روشي نور به مختغه خه کمپټیشن وکي نو مو خو په خپل وته خو مطلب انتظامات کړی دی او خپل به مرولو خپل به گایډ کوو څنګه مطلب هغه ته حوصله ملو شي څومره ټایم کې بغیر رسیدل د کومې ورځې باندې برسي یاره ان شاء الله تقریبا هغه به د سی وخت 5 دن بعد دلته رسی په کور مې تا نو 5 دن بعد به مو اکیډمي کې او ته غټ فنکشن وی اور بل مدرسې سرمنی غونتی وی او ته پروګرام وی او ته نوې جنریشن ته دا پیغام د سیرا مطلب څومره نوې نسل دی یا ینګ جنریشن دی هغه ته مو ټولو ته ده مطلب یو ریکوست دی سیرا تاسو سپورتس جوائن کو سپورتس یو خاف شاده یو خاده بل سپورتس کې ډېرې خبرې دي خو زه زیات کردا وایم چې دا امن د پرم یو پیغام ورکوي مطلب
څومره ینګ جنریشن څه په سپورټس کې بیزی وي، سپورټس کوي، مطلب علاقه روشن کوي یا یو ملک نما روشن کوي، دا ډېره غټه د پیدې خبره دی. نو څومره وړکې هم د مو ویډیو کسي که هر یو فیلډ وي کوشش وکړو تاسو سپورټس ټچ کو. سپورټس یوه ښه یاره دی. سیف اللہ شروع میں سابق اپاٹا اور پھر صوبہ خیبر پختونخوا کی سطح پر مقابلوں میں حصہ لیتے رہے. بعد میں انہوں نے پاک آرمی کی نمائندگی کرتے ہوئے نیشنل سطح پر مقابلوں میں بھی حصہ لیا، جہاں انہوں نے فائنل میں وابڈا کو شکست دے کر آرمی کو 10 سال بعد فائنل جتوایا. بعد میں پاک آرمی کے ٹرینر نے ان کو 1 سال تک بہترین تربیت دی اور 27 نومبر 2022 کو سری لنکا کے شہر کولم میں ایشیا کی سطح پر جاری ساؤتھ ایشین چیمپئن شپ مقابلوں کے لیے بھیجا، جہاں وہ اپنے سلیکٹرز کے اعتماد پر پورا اترے اور سری لنکا کو شکست دینے کے بعد فائنل میں روایتی حریف بھارت کے 140 کروڑ آبادی سے منتخب اس کھلاڑی کو ہرا دیا جو اولمپکس مقابلوں کے لیے بھی بھارت سے منتخب ہوئے تھے. ضلع کرم کے علاقے اپر ستین سے تعلق رکھنے والے سیف اللہ کی عالمی مقابلوں میں جیت پر ضلع کرم کے عوام نے خوشی کا اظہار کیا ہے.